अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सीरत हवाले सलाम रसीदिलू ग़ज़वत ज़ात रिक़ा पूरी बेग़ज़ात है दाजायबात और नाशना का गज़ा हम वेला और आगे सबब दाव के पदे के अजीब व गरीब मौजज़ात अल्लाह रब्बुल रसूल दलात नख्तार करी आगा सिलसिले की मुमकिन नशपत मौजज़ात मिल हुई इंशाअल्लाह नंबर दो मौजज़ात नूर तस्किरा गई दाकम मौजज़ात के ज़नवैन दुदा सही मुस्लिम के मुफस्सल ने बयान ने परिवायत सय्यदुना जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हुमा मखना मुंदा खबर वाज़िह करेगा कि द मौजज़े फ़ाइल अल्लाह ताला दनबी पलास बांधे दागे महज इजहार की मौजज़ा आम कानून नहीं पदे वजह दहागेना दनूर सब मसाइलो इस्तेमाल इस्तिखराज ने की अलबत्ता अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे अज़ीम कुदरत नमूना ही पाएगी बेग़ज़वत ज़ात रिक़ा के सय्यदुना जाबिर फरमाई थे ये वक्त दाखिला है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़ज़ाए हाजत ज़रूरत दायर फित्री अमल ने इंसान के फराज का कई नाग बाहर तो हम दी अगर पेशाब हो गई और इंसान ना कमजोरी दे दलील है चिरे इलाह न रहे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस पल किताब की तौहीद मसला अजीब अजीब अंदाज बयान है ईसायानो ईसा अलैहिस्सलाम और दागमोर सईदा मरियम का इलाहैन वेलू ज़ खुदाया ने और वेलू कुरान दाने जवाब की खबर अकलेदा अगदारा चिकाना या कुलान ताम बेतवाड़ो व खुराक को यानी सोख के खुराक कई नागा इलाह नहीं द मुसलमानों से के मिलाह तेरा खुराक में गई अगा रिज़्क़ पर में मुख्ताज बल्कि खलक का अगर रिज़्क़ तो मुख्ताज नहीं इंसान से खुराक गई और ब्याह दुनियावी खुराकी इन्हें बाती खुराकी कम से चिमूंगा अच्छे वायु रोटे वायु आम मेरे वायु दुनिया ब्याह बसे इंसान बाहर पजी आगे उसे चारम मेरे कुल में खारिज ही ब्याह चाहे तो फजल लिशी दागे जरूरत इंसान को किसी द कबर पजन के हम ये रिज़क़ और कोलिश अल्लाह शहला बारे की और ज़कून फरमाए ली कि अल्लाह दीर रिज़क़ और गई तो खलक ना हुई कि जमून पशान खुराक गई इसका पशान खुराक की व्यापार तक मुफजी द कुरान और हदीस गलत तशरीह तो द हर रिज़क़ दागे दशान मुताबिक बरज़ख की उजुन दे कबर की उजुन दे ना अल्लाह दागे रिज़क़ दागे मुताबिक हो गई अगर दुनिया खुराक न दे कबिल फर्ज अगर खुराक दुनिया की अवाग जुन दुनिया की ब्याद अल्लाह किल्ला तशरून मत मतवी जिता तो पागे जुन न पोएगी यो सड़े दावी कि अगर दुनियावी जुन दे तो देखो रे पोश अल्लाह किल्ला तशरून मफहूम सर दिया
हर आगा सड़े चाहे तफसीर द राय मजमूम की दखल राय मुताबिक द कुरान तफसीर गई तो पागा दा किस्म बेशपेर एतराजात राजी गया बाकी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानों फराक बेगो सोच के फराकी लागत एहतियाज पैदा की दे चाहे फजलात और पेशाब लरी की दखल खेट न खारिज की दागिर अपारात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीका दारा शिकला बादी तजरूरत रे पेश हो न अब आदत मजहबे सुनन तिरमिजी की हदीस है देर लरे वाला खल्क न लाल दलरे लो मतलब सरे आगा पटे दिल दी द खल्को द नजर नुकदा जरूरत यो सड़े कोर के या उजर की या बेड के वाशरूम और बाथरूम माने पूरा दिन उठी लरे दिल नहीं मतलब तसत्तुर दे आन आयुन नास दखल को दस्तरगुना पटे दिल मकसद दा अखलाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक जमाने के कोई ऊंची दुनिया के अखलाक न और नन दागा नाम लेवा दागा उम्मतियान अचिकम रेगोरे ने या पेशाब का बनाती है या वह दो तरह परवाह नहीं गई जमात सुबूरी दिनुगुश नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरा जमू स निस्बत से है जमून कम औकात आते रहे कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे इत्तेबा के जमून को आम आदतों दाग पहचान हुई इनायत पेशाब तक के रास्ते बिलफरज नुम डेर तसत्तुर बैगो डेर पर्दे तो वकीला इक्का दुक्का या उजल वजन अदा शिवी दी चागा चरता खल पुली दिल रहे जिदा गए पेशाब करा वरना उमूमी तौर बागाद पेशाब दपारम पर दे दो तो दे मकसद दपारे में जान सर साधरम कर दो और दारी आदाब में हम खोलो कि पता तो कि वे योगस दजान ना पर्दा तरहगे निलरी गई हत्ता यदलुआ मिनल अर्द तरदे जागजमा की तनिज़िश इन्हें पना उलाना में सतर न बुलाओ तो सतर न बुलाओ लो तरीका लगाओ चिकला बुलाओ मैदान दे जिसमें की तनिज़े मशन सतर में बुलाओ और चिकला का पर्दे दे न ब्याहो खबर बदल दा आदात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बजुन के अमूमी मौजूद थी गे जाते रहीने नजरों को सशे नस का एदो साधारण नो यो दो होने वे दागे वो नो ख्वार लड़ लेकिन आ उन्हें यो बनने लगी व्यर्थ वे पर्दे न रावस्ता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वना देवे गाली उदी वना अपने दबले गाली अवे फरमायल मां बांधे राखी किसे न वने खबरें औरी न वने पर खबरों हुईगी और न वने दचा दगा शान खबर बनी मन की उतले हजार बार ये वने तावाज़ु न गई शायद कैसे रानिश लेकिन अल्लाह दखल रसूल न पारा मौजज़ा कार गई और मौजज़े मकसद दाई इतदाद हवा रसूल आगा द्वारा वनी सैयदना जाबिर फरमाई तानिज़े से योगल तबीच रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाने पर्दा उकल पूरा आवाज़ हम दस्तरों में डीसी पड़ और जेकला पारित हो नबी पखपल ला तगीता दासिकल और सरे औरतों मुखदो नागद्वार वने खपल जवान दा अच्छी किसे है ना चेहरे का तारीख लिख लेना मैं इमाम मुस्लिम खपल सहीह मुस्लिम की लिख लेना मौजज़ा आम कानून नहीं अगर खास पैदई और खास कानून अल्लाह दागे मुजहिर भी और नबी पला संस्कार की
د معجزاتو نه انکار د اهل سنت والجماعت کار نه دی. خلک چې هغه هر چیز د خپل عقل په تول تلی هغه دې نه انکار کوي دا غي سرخیل معتزله دي. معتزله دا قسم سيزونه نه تسلیمي، لیکن اهل سنت والجماعت د معجزات او د حقیقت واقف دي او تسلیمي هم. قرآن مجید کی بشمیرہ معجزات د انبیاء کرام علیهم السلام راغلي. ترجمه هم تذکرہ کړو د سیدنا موسی علیہ السلام دا امثال د مار جوړېدو. په قرآن کې راغله دا معجزه خوشته چاوا تخ کې لاس ورکړ چې بار به راوخ ناغا پړکېده و بالکل تخرج بیضاء من غیر سوء سپین مپړکېده. دا معجزه دارنګه سورۃ آل عمران کې راغلي دا معجزه هم لیکلې ده. د عیسی علیہ السلام معجزه چې نبئکم بما تاکلون وتدخرون فی بیوتکم، تاسو وس خورلی او تاسو په کور کې سړي څه معجزات وي. دا الله دا پوهه ورکی هغه ورته کوي چې دا کار دا کوي. دا علم دا پوهه عام انسانانو سره نه وي، ځکه دې ته معجزه وي. دارنګه د عیسی علیہ السلام معجزه قرآن لیکلی ده چې انی اخلق لكم من الطين كهيئة الطير فانفخ فيها فتكون طيرا باذن الله. د خټي یو ګوشتو جوړوم پای کې پوګې کوم دا غینا مرغې جوړي یا باندې دي الله په حکم. دا معجزات دي، نو حدیث نه قرآن دی. حدیث کې خلک ایج پېښو کې جدا دي انسانانو جمع کړی دي او دا چل شعر او دا چل شعر قرآن سره وصل کوي. امت مسلمه دا غي عقیده ده چې معجزات شته عالم کې. الله خپل انبیاء او معجزات ورکول او وختن په وختن د انبیاء کرام علیهم السلام د لاس دبا معجزات کار کېدل. یو دا معجزه ده. دا حدیث ډېر وګت دی، دوری کې درې تفسیر لګبګ صحیح مسلم کې ګڼ معجزات دي په کې څه ما وخت ویلي. دیکھیے او درېمه معجزه ده هغه دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو دوه قبرونو په خوا کې راتېر شو، نه فرمایل دی له الله په دې قبر کې عذاب ورکړي. د قبر عذاب دا برحق دی، د قبر نعمت هم برحق دی. دا د مسلمانانو د عقیدې یو ټوکړه ده. خو عذاب څنګه دی په دې هغه څوک پوهېږي چې عذاب ورکول شي. نعمت څنګه دی په دې هغه څوک پوهېږي چې قبر کې نعمت خوري. ژوندي په دې نه پوهېږي. د بعضې خلکو خیال نه چې دا عذاب قبر دا په احادیثو کې دی، په دې وجه انکار به دې وکړو چې بېغمه شو. حدیث ته به انکار وکړي خو قرآن سره وسګي. قرآن مجید د فرعون او د سیدنا موسی علیہ السلام واقع لیکل ده او په کې دا فرمایلی دي چې الله فرعون غرق د خپل اهل او بیا فرمایي النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. فرعون او داغه اهل عیال پاغي باندې بیگا او سبا ور پیش کولی شي. تاریخ چې کوم خبره لیکلې ده صحیح تاریخ هغه دا دی چې د فرعون لاش قسم د قاهره په عجایبګر کې محفوظ پروت دی. انسان پاغي ور نه ویني نو سبا کې قرآن نه انکار کوي. د حدیث نه انکار خو آسان دی، قرآن نه څنګه انکار کوي. دا جون جدا دی. پدې ویا ژوندۍ نه پاغه ژوند کوي، نه پاغه عذاب کوي او نه پاغه نعمت کوي. اجمالی ایمان بساتی
पदे पट सातलू के सराज दे सहकमत दे नागदारे के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कि दे के राजदारे के तासुब दुनिया की ब्याड़ जुन ने तेर गले के तासुब कबर आजाद लिदले वे पखलस्तरगो या नागे नईम लिदले वे तासुब दुनिया के जुन नशे तो रे बदे वजह अल्लाह पागई और पर्दा छोड़े दा मुक्त खुदाम पता लगी कि दा तड़े करम नी दे पर तकलीफ करे कन रे अगर के दाए वक्त ना दागत तकलीफ और दागत नेमत जुन शुरू ही दहरे जमाने द पारा दहरा शांति कुव्वत जरूरती इंसान ने जिसाउदी ब्या दागबाने से तेरी परेशबंदी न हुई लेकिन अल्लाह अक्बल पैगंबर ता मौजिज़तन खई चिदे कबर के आजाब में ननम देर पागलान दा दावे गई क्यों माँ तख्कारी हो माँ के तकश्फ कबूर की देव पैगंबर श्री नो सोच पैगंबर श्री यहाँ तकश्फ कबूर की ले आलिमान दी दाने शर्मोल कसम खुरी चिपलान की खबर के बाद आजाब नहीं दो मुंगस्ता कसम न तस्दीक हो और कद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान तस्लीम हुई खुदावी चिका अल्लाह तासु का खोदने वे द बरज़ख अजाब तासु दुनिया के जुर्न वे तरगले तासे इब्तिला वक्त में शे वे अजमी खुपदे के रे कि इंसान न अजाब विनी और न नेमत विनी और तस्लीम हुई है ईमान बिल गैब मफहूम दा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दवयलो दवजे योसी से तस्लीम के ये ईमान बिल गैब हुए न खबर अजाब और आगे नाईम दाद ईमान बिल गैब जुमर के राजी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तयवाद दाना बल यौज़ैम दाद इश्तरे चाल तवर तक खुजली शिरी दी चिदे कबर के अजाब में ना मुअजिज़ात दागनत वदे दला रे सुदूर शहर है चूंकि अगदे रहमतुल लिल आलमीन तो पदे वजह बांधे सैयदना जाबिर तवई चागदो वने तालिदने वेगा आगे में चिमा बांधने रहे उदेश्य हुई लड़शा यो सांग देवी न प्रेका और बल सांग दे बले न प्रेका माल रोड दो सांगे रोड़ी रहा तो फरमाई दा सांगे पदे नियंस पूरे वक्त चिरिएगा नेवो बांधे दो हिस्से कार्य सांग देवी सांगे दो हिस्से हुए दा पयो कबर के दा और देवले सांगे दो हिस्से हुए दा पदेवले कबर के दा और देव फरमायल जमात अल्लाह पजात यकीन दे जितर के पूरे दा उच्छी भी नहीं अल्लाह वदीन आजाब कोर्ट गई चिकन उच्छी ने आजाब ब्याह शुरू है हदीस से सही मुस्लिम हदीस जरूर दखल बुकार रही कि हमें कड़े गलत इस्तेदलाल पेश मंचे खलक करता कबर दफन की इंसान खख की तो जर जर से खलक बोले कि सांगे मांगे राबेगी रपा से की सो पैसे कागजी कुल की वजह से सही जी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये थे अगर ये से ना मौजूदा होना अदे मौजूदा की नम सश्तरे फगा अकल वाली अगर दाने के तासो अक्सर वेक्टर जमींदारी है और को जमींदार नहीं न कम से कम पदे वो कोई गए चिकल मुंगा यो लख्त उरे वाला पमियन ना वो जरूर चीगी और कना आगा लख्त वा जरूर चीगी चार मुंगा रे बोले नहीं पमियन ये कम लगे कि मुंग पमियन सिर्फ आगा जरूर चीगी और कना आगा यो जरूर चीगी जागा सही और सालिम रोक रुक कारा जिकम मुंगा रे बोले रे पमियन आगा जरूर चीगी कदा कसान मुसलमान ने कबर के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदागी दफारा द हमेशा द अजाब तरफ टोलो दुआ करे तो असहद दा हदीस दलील करे जदा खलक मुसलमानान ने चूंकि रहमतुल लिल आलमीन ने दा पर कुफार बाने न तरसीर
نو پدې وجه باندې هغه د الله نه تخفیف عذاب مطالبه کوي او الله ورته علامت د وقې چې دا کېږي ترکیبي چې دا نه یو چې ترغه به عذاب نه ورکو په دې دا مطلب خو نه شو چې ته ګول نه راخلا او په کور باندې چې په دې په ثواب رسي د بدعات عجیب او غریب استدلال زمونږ د خیر او خلق نه تسلیمي وذات یو لاس شخصیت او خیر ته ډېر لوی سره دی مولانا محمد یوسف بن نوری رحمه الله نن سبا د علاقه کې څومره علما چې دا تقریبا اکثر دا شاګردان دي په حدیث کې د نوری ټاون کې دا مدرسه دا کتاب معارف السنن دا حدیث ته کوم ځایم دا سنن ترمذی کې مشته معارف السنن کی اراد سنن ترمذی دا حدیث وضاحت دی دې حدیث ذیل کې هغه لیکي چې هناک بدعت مشرقیه دا اهل مشرق دا یو بدعت دی چې دی په قبر باندې نه لخته نه ګلونه دا کیسه سوزونه دي او ګمان یې دی چې د دې په ثواب یو په دې مړي تور رسي هغه یې ثبوت نشته دا خو یو معجزه ده څنګه چې هغه دوه پیغمبر ته وځي شوی او پاره پرده کړی و دا هغه یو معجزه ده نو دا رنګه دا هم معجزه ده چې الله دا غي د برکت دا غینا عذاب پورته کوي او بیا هغه وضاح صراحتا وایي چې دا مسلمانان به بل فرض نو دا الله رسول په دعا کړی چې الله دا مسلمانان دي د دین عذاب ته پورته کوي په دې یو بیا سوال پیدا کیږي هغه چې دا مشرک د بخنه سوال خو ممنوع دی قرآن مجید کې دا راځي چې د مشرک د بخنه سوال ونی شي کولای نو څنګه دا الله رسول د مشرک د بخنه سوال کوي راغی جواب دار مختصر چې تر دا وخت پورې لا د دینه منع نه ورغله د مشرک د بخنه د سوال نه منع نه ورغله چې کله منع غره نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم مشرکان د پاره د بخنه سوال نه وکړي اصل دا چې انسان ته ثواب ته څه چیز ورسي انسان ته ثواب د هغه عمل ورسي کوم چې د پخپل کړی یا د هغه بنیاد یې لکه یو سره راغی او د جماعت جوړ کو زمکه وقف کړ جماعت لا او ترکمه چې دا زمکه شته په دې کې خلک موږ کوي نو بنیاد یې څنګه کې دی سره لہذا اللہ بدپتے برابر اجر ورگئی عام شرائط چاہتے جماعتنا وقف کردی مقبرے وقف کردی دار آگینا پارا مفت اجر دے ثواب دے کہ آگی عمل کی اوکن گئی فرکنے جدا سسنا وقف دی روان دی خیراتی اداری دی آگی تا اللہ اجر ورسئی یہ ودا عمل یہ ودائی تے انسان یو ځای کې قرآن مجید واخلي هغه وقف کی یو ځای کې څوک چې راځي هغه لولي هغه نه پیدا اخلي زمونږ خلک قرآن هم لولي یو عمل له مختصر غونډه او صحیح دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو سړي چې د سحر مونږ جماعت کې وګو فرض مونږ جمع سره وګو او بیا دې ناس ته غیر رستو د قران تلاوت کوي ذکر اذکار کوي تر دې چې نور وخت حالته کې دې بیا دو څلور رکعات د اشراق منځو کې او غیر رستو راشي کور ته لړشي بیا الله تعالی په دې د یو حج او د یو عمره اجر ورکړي څومره آسان کار دی او بیا تاسو خپل جماعت کې وګورئ چې څومره خلک کینی دی لپاره قرآن څومره خلک راغلي زمون خلک خپل عمل نه کوي همیش په دې کې چې ما لپاره دې بل څوک عمل وکړي خپل عمل وکړي قرآن غسل څه مشکل کار نه دی قرآن لوستل څه مشکل کار نه دی دروازې لسمنټ ورکول 15 لسمنټ ورکول
دا الله کتاب لا ډېر مشکل ښکاري مونږ یعنی سار نواله تر شپې تر لسو یولسو پورې زمون کوشش نه ای چې مونږ ځان له پیسې ګټو دنیا سمو لیکن د آخرت د سمولو لپاره مونږ سره د 15 منټو ټایم نشته د قران مجید په یو ربع به صبر واخلي التالی لکتاب الله تجمی د قران مجید تلاوت کوونکې الله پاغه د قبر عذاب اسانه اپا آسان کار دی مشکل کار نه دی نو یا په دغه قسم کار دی یا دا ته چې بل یو سړی نیک عمل کوي او تا ته وبخي نو په کې بیا قاعده یاد ساته هغه دا چې خپل اولاد تا ته بخلی شي خپل اولاد دا مطلب چې هغه سروجو نسی نفل هغه نفل عبادت کی قرآن مجید قلولی نا خپل پلار پسې خپل مور پسې نیا پسې نیکه پسې بخلی شي یو انسان چې په خپل نیک عمل نه کړي یا هغه خپل اولاد نه بخلي وداغي عمل څه شرعي حیثیت نه بیا اصولی خبره ده چې مړی زمونږ دعا ته محتاج دی دعا د هر چا لګي یعنی یو سړی کاغه د مړي رشتہ دار دی او کنه دی خو الله د دعا قبلې د مړي په باره کې دا اعمال چې ما ویل دا څو قسم شو یو د عام خلقو بخنه ده هغه دا چې انسانان لاس پورته کړي یا الله تفلانه وبخي یا الله تفلانه وبخي یا الله تفلانه وبخي الله دا فرمان دا هر چا مني دا وینا دا هر چا مني عبادات مالی کاغه یو سره خیراتی پیسې ورکی هر چا ته بخي ناغم بخلی شي البته عبادت د بدني هغه صرف او صرف د خپل اولاد قابل قبول دی د خپل پلار مور او دنیا نه په حق اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم عمل کوي تلته ناغه د معجزه هغه ته قانون نشي جوړول چې په خبر باندې بوټي او بسناوي او هغه خیر ورغی دا خلکو خبرې قرآن مجید نه معلومه ده چې په دې دنیا کې هر څه سیسته دی هر څه سیسته هغه الله تسبیح وایي ولكن لا تفقهون تسبيحهم لیکن تاسو دا غي په تسبیح وایي نه دا تصور غلط دی شین وایي او کچھ نه وایي ټول وایي دا کانی دا شګي دا بوډه دا مرغه دا زناور دا درندگان هر څه دا ټول تسبیح وایي دا الله لیکن لا تفقهون تسبيحهم تاسو دا غي په تسبیح وایي په دې وجہ د دې بدعت نه احتراز کول بګاری ځان بچ ساتل بګار دي د مړي قبر هغه پاره طریقه جوړ کې څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بجوړو هغه چې قدر شبرین دو درې لیشتره پورته د خرم نه پورته چې هغه انسان نخکاری فقهای کرام زموږ ذکر لګي مستحب داری چې د قبر نه د کنستلو په وخت کې کوم خبر راوته ده او مګه په هغه واجب شي هغه دا هم جایز نه غړي چې موږ د بار د شګې روډ ولې په پاسه واچو د څه کتابونو کې د دې د جواز او قائل نه دي زموږ خلک دا وړي مسلې غړي مسلمانانو بهر بار کې دا دو معجزات د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو دا چې الله رب العزت داغه لپاره وونه یو ځای کړی او بل لا چې هغه الله د قبر عذاب وو دې سره درې او معجزه شته مختصر هغه دا چې سیدنا جابر فرمایي چې ما ته आवाज وکړ چې خلق ته وایي چې دا د صبح په چا سره یې دروړل ما आवाज وکړ چې توبه نه ملاوي دي یو کنټرول کې یو کس وبروړي رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل لاس پایږي کې خودل او جابر فرمایي ما لیدل چې په داغه د ګرتونو د میان راوته دې جنگل چې څومره خلک تللی دي
هغه ټول د دین او بوس کړي دا غي سارو بوس کړي او ما قتلنا کنټرول کې وو ما شان دي یہ تو معجزات ہوئی اللہ خپل رسول اللہ داغه د حقانیت پیشمیر دلائل ورغی دا تفسیری حدیث سے په صحیح مسلم کې او چونکه دا بحث ختمول غواړم دی وجوان دی دا درې معجزه ما مختصر وینا دا سیدنا جابر رضی اللہ عنہ حدیث سے غزوۃ ذات الرقاع سره متعلق اور مفصل لکھے صحیح مسلم کے اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين